خو بس هغه یو کلیوال له خطاب زه ویلی شم نو که هغه وایي چې ووایم درته او بل خو ما هغه ته ترنم نه راځي. غزل د یو دوه شعر واومه صدر صاحب چې ستا یادونه د لفظونو فاتحې ته راتله، چې ستا یادونه د لفظونو فاتحې ته راتله، زما خیالونه د جومات نه میکدې ته راتله، او بیګا مې خوب کې هر ماشوم سره کتاب لیدلی، بیګا مې خوب کې هر ماشوم سره کتاب لیدلی، زما په خیال ستا د واده مشاعرې ته راتله. ډېره مننه. او یو بل غزل یو دوه شعره پیش کوم چې یو خوا هغه د محبت په ژبه نه پوهېږي، یو خوا هغه د محبت په ژبه نه پوهېږي، بل خوا رقیب د شرافت په ژبه نه پوهېږي. او د کلیوالې پښتنې سره مې پرېوتله، د کلیوالې پښتنې سره مې پرېوتله، زما د سرو سترګو د ست په ژبه نه پوهېږي، او زما د کام د پیژندو خصوصیت دغه دی، زما د کام د پیژندو خصوصیت دغه دی، د بېننګۍ او د نفرت په ژبه نه پوهېږي، او زما قلم زما کتاب خو ورته هر څه ووایي، زما قلم زما کتاب خو ورته هر څه ووایي، خو حکمران مې د غیرت په ژبه نه پوهېږي. زما قلم زما کتاب خو ورته هر څه ووایي، خو حکمران مې د غیرت په ژبه نه پوهېږي. او غزل ویمه چې د نفرت کافران ستا د زړه کعبې نه وځي، چې د نفرت کافران ستا د زړه کعبې نه وځي، بیا به خبره د نسب د سلسلې نه وځي. او ګمراه صحیح خو د ګمراه په معنی ځان پوهه که، ګمراه صحیح خو د ګمراه په معنی ځان پوهه که، جانان سپین سحر چې وځي تورې شپې نه وځي. ستا نمرودي فکر منمه خو ما هم منه، ستا نمرودي فکر منمه خو ما هم منه، چې ابراهیم وي نو هغه روغ د لمبې نه وځي. ډېره مننه. چې ستا نمرودي فکر منمه خو ما هم منه، چې ابراهیم وي نو هغه روغ د لمبې نه وځي، او زما د زړه دنیا روانول ورته څه ګرانه نه ده، زما د زړه دنیا روانول ورته څه ګرانه نه ده، چې ستا د زلفو څوکې ستا د لوپټې نه وځي. زما د زړه دنیا روانول ورته څه ګرانه نه ده، چې ستا د زلفو څوکې ستا د لوپټې نه وځي. او مهم به نه یم جانانه ستا مین به نه یم، مهم به نه یم جانانه ستا مین به نه یم، چې ستا نامه زما د نظم کافي. ډېر ډېر